يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. چونسٹھ نمبر آیات نا دویم ایسا شروع اس بات در رسالت دا محمد عربی پائے کہ اس بات دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت کو اور سرا پلیتائی دا علی کتابو غیر ذکر کو دے اولا پلیتی دا غیر شرک ذکر کو دا اللہ حق دا مغیر لور کر دے براخیدار مو دا اللہ سر گرزولی دی او پیر او ملاح دامو دا حل او دا حرمت اختیار من اگرزو نو دویمہ پلیتی اغا ذکر کئی چہ دا پاک و خلق و نسبت زانتا کئی چہ دا زمان مشرانو او دا دین باطل نسبت چہ دے نو دا پاک دامنو تا کئی پرون ما پس منظر ویلے ہو او ما تاسو پوکڑی ہوئی چار دور کے دا سیوی چه خلق دا پاک و نسبت زانتا کئی وی دا زما مشرانو او دا خپل دین باطل نسبت چه دیو دا آغا بدعات و دا شرکیات و نسبت دا حق پرستو تا کئی چه گینی دا غی دا غتائی لکرنن دور زانتا چه دیو بندیان ہوئی دا غی نسبت زانتا کئی چه زمان مشرانو او دا خپل تمام کفریاتو دا شرکیاتو دا بدعاتو نسبتون دا کابرین دیوبند تکی ناشنا دور دیتے ماں پنن دور کے دا یاران لا تروس پوری لگیا دی دا گئی مولا اغیر دیوبند لوی سرغنی صاحب کرے دا چه دیوبند نوی منگ دے پی جنونا دیوبند کتاب لکلے کی گوئی دے منگ پی جنونا او تاسو آئی چه دا دیوبندیانو عقائد دی چه مشران دا دیوبند وی منگ پی جنونا او دار آلل نو دی دینا نمونہ اسلاب جوڑ کو او سسال قابات ورلور کو نو داغاغا تمام بدعات شرکیات آدھے و بنتا منصوب شو دارنگی دا دیز آئے داغا مقالات فریدیہ و دا پتاوہ فریدیہ تمام بدعات آلال المنصوب شو دیوبنتا او دا دیوبند اصل مشن اغی پٹ کو بدعاتو تے منصوب کو آغا کابرین دزانو گرد شور دے شغب تے و شور و شغب باندے زان خکول چگینی زا خساڑیم او پا دی باندے آغا خپل عرص پٹول دا پخوان را روان یہودیت دے ابراہیم نا رستو راغلے ہو دا نصارا و نصرانیت رستو راغلے ہو او غیو ابراہیم علیہ السلام کو یہودی و نصرانی ہو اغیت اخپل نسبت دا خپل عقائدو کو دا غیپا کو نسبت زانتا کو چلا زمین مشران
پرون ما پس منظر ویلو الله سلور قسمه ردونه کوي پاغی چې دا سم کوي. یا نمبر 1 اول رد یا اہل الکتاب او اہل کتابو لما تحاجونا ولتانسو باس مباسا کوئی فی ابراہیم پباراد ابراہیم کے وما انزلت التوراتو حالانکہ ندے نازل کر شوی تورات والانجیل او انجیل الا من بعدی مگر پس داغنا افلا تعقلون آیتا سودا عقل نکار ناخلی. حاصل دا اول قسم رد دا دے کہ تاسو آئی چھے ابراہیم یہودیو تاسو آئی چھے ابراہیم نصرانیو حالانکہ تورات دا غنظر کالا بعد راغلے دے بیا یہودیت ایجاد شوے دے. انجیل دا غنا 2000 کالا بعد راغلے دے بیا نصرانیت وجود تراغلے دے او آغا یہودیت او نصرانیت هم تاسو محرف گرزولی دی. نو دا ابراہیم پا دور کے خون یہودیت او نصرانیتو سرنگ تاسو آئے چھے ابراہیم یہودی دے او نصرانی دے دا خبر مو بالکل دروغ دی دا دا بے عقلی خبری دی. افلا تعقلون آیا تاسو دا عقل نکار ناخلی. دویم طریقے سرارد ہا انتم ہا اولائے حاججتم فیما لکم به علم. توجہ دیکھے دویم طریقے سرارد چستاسو خبرہ کدا موسیٰ علیہ السلام بارکی ہوئی دا عیسیٰ علیہ السلام بارکی ہوئی نسنا سا علم تاسو تداغی متعلق شتا لیکن دا ابراہیم علیہ السلام بارکی استاسو خبرہ بالکل بے دلیل دا. نو بیا والی جگڑے کوئی او باس مباسا کوئی اللہ تا پتا داتا اس تا پتا نشتا. ہا انتم ہا حرف تنبیہ انتم مبتدا مبدل منہو ہا اولائی داغین بدل لے او حاججتم دا داغی خبر دے. خبردار تاسو دغا گندا خلق یہی ہا انتم خبردار انتم ہاولا تاسو دغا سپک خلق یہی تاسو دغا بیکار خلق یہی. اشارت ہاولا دا پارد تحقیر دا انتم تاسو ہاولا یعنی دغا بیکار خلق دغا سپک خلق. ہاں جج تم سے جگڑا کوئی تاسو فی مالکم بھی علم پاغ سکے چھ دستا سر پارا پاغے باندے علم سنا سپوہ سنا سدلیل. علم پا عیسیٰ علیہ السلام علم پا موسیٰ علیہ السلام فیما لکم بھی علم نکرار آغلدہ پا سیاق دو اس بات کے نکرہ پا سیاق دو اس بات کے دا خصوص پیدا کئی او خصوص پائدہ کئی. دا دیو جنا نظم الدرر مانا کئی چھ علمنا مراد چھ دے نوع من العلم سنا سخاص علم در تشتے چھ دا عیسیٰ علیہ السلام نا خبر یہی سنا سا علم در تشتے چھ تاسو دا موسیٰ علیہ السلام نا خبر یہی
خو فلم تحاجون والی جگڑا کوئی تاسو فی ما پا آغا سکے فی مانا مراد دین دا ابراہیم فی ما پا آغا بارا دا دین ابراہیمی کے لیس لکم به علم چنشت استاسو دا پارا پا غیبان نے اس قسم علم و پوہا دلیل دلتا نا کرا پا سیاق دا نفی کرا لا عموم پیدا کی عموم فائدہ کی خیال لے لگون تماتا گورا چه عموم پہ فائدہ کی نمانا لا شوا حس قسم علم در لا پبارد دین دا ابراہیم کی نشتا حاصل دا شو او بیکارو وسپکو خلقو و بیکار یہودیانو و بیکار نسواراو چرا تحقیر مانا کے کد موسیٰ علیہ السلام بارا او دا عیسیٰ علیہ السلام بارا کے موسیٰ خبر کولے نو سنا سا علم در تشتے سنا سا علم در تشتے اگر چاگا موم بدنام کری دی والد ابراہیم علیہ السلام بارا کے خبر کوئی چتا سلدہ غیب بارا کے اس علم نشتہ دے اس علم نشتہ نو اول پا سیاق دے اس بات کرا گئے علم خصوص پیدا کہ اسنا سا علم نوع من العلم بل پا سیاق دے نبی کرا گئے نو عموم پیدا کی واللہ یعلم اللہ پوا دے وانتم لا تعلمون او تاسو نہ پوئے گئی نو چن نہ پوئے گئی بیا خبر ما کوئی دا سبارکی دل کا خلق بار سپا کے گیا دل ترش بس شیطان دا تسستا خیال کرے جس لاس کنو پوزتے دا غن بیلچائی نیولی دا غربا غربا شروع کرے دا لمبار سپا کی بیارا شکا ادھر چرا پاسے چرا پاسے پوزا کے بدریزا لوبا چا خبے شنکے سپا کے بے تو اس جوڑ را پاسے دا مغرقنوں کا چیز چیز نہیں شیطان مخفل کار کئی بس سو کے پسدو کا کری سو کے پسدو کا کری بس چھے قرآن نے معلوم ہے کہ سوک کے نو پا دفتر کے ایسوک کے نو دی جائے گی انا آگا پا پوزا کے گوتے ہوئے دائر مو پنے غوار پیخ وال میں بس آگا مخفل کار کے اللہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون او اللہ پوا دیتا سونا پوئے گئی ماشاءاللہ حاصل دا دویم رد دا شو کہ دا عیسیٰ و دا موسیٰ علیہ السلام بارک سے خبر کوئی نو کوئی خدای ابراہیم علیہ السلام بارک تا اس پتام نشتا داغا علم اللہ تدینو داغا بارک پزل بکواس مکوئی چاگا یہودی و نصرانیو دینا دا جزیہ معلوم شوا چه دا کم بارکی دا کم مسئلے و دا خبر بارک علم نی پائے کے با خبر نکے و کم عقیدہ نا پوئے گے نو پائے کے با خبر نکے او چه تاریخ در تنی معلوم نو یاد ساتا تاریخ صحیح در تنی معلوم نخلم و کلاو چه غلط تاریخ راواق لے او صحابہ بدنام کے غلط تاریخ راواق لیں ائمہ کرام بدنام کے اغیت تاریخ نو معلوم او ابراہیم علیہ السلام بدنامو خود ساختہ خبریں کولیں خود ساختہ تاریخ جوڑ کرو دا شان مرزا جہلمی خود ساختہ تاریخ دا شیعہ و راغستر ہے او دا شیعہ تاریخ راغستر ہے او آغا دا شیعہ تاریخ آبا نے صحابہ بدنامی
قرآن باندې نه پوها، په حدیث نه پوها، د مدرسې مخ یې نه دی لیدلی او خر نوم یې مرزا دی او د مرزا هغه د مرزایي اولاد کې راځي. د شیعو غلام، د شیعو غلام د مرزایي اولاد، د هر باطل پرسته ډلې زرخري د غلام مرزا جیلني. او بیا ته نه یو ورځ بغیر مقلد شي نو بله ورځ به د مرزا جیلني نه متاثر. دلته یو پاڼې به د مرزا جیلني ګرځولې، یو ورځ د هغه نه متاثره نو هغه به بله ورځ بیا چې دی نو هغه مرزا جیلني ته ناستي. مرزا جیلني د تاریخ نه نه دی خبر، د تاریخ د اصولو نه نه دی خبر. علم کې اصل شی اصول د هغه علم دی، د تاریخ د اصولو نه نه دی خبر، د قرآن او د حدیث د اصولو نه نه دی خبر. صرف د یهودو نه د لرې اغوستو والا، تفریقه پیدا کولو والا، بس هغه باندې لګیا دی. غلط تاریخ راخلی او غلط استدلالات کوي او صحابه بدنامي. تاریخ نه چې نه خبر نو ویلې د خلاصه نه ده، نو هي د منطقیانو سره مخوضو چې پته ده تنهیر او تاریخ نو صحابه ما بدنامو. اصول تاریخ نه نه خبر نو می بدنامو. والله یعلم وانتم لا تعلمون. الله پوئیږي او تاسو نه پوئیږئ. اوس چې الله پوئیږي نو د الله وینا څه ده؟ دریم رد په هغې باندې ما کان ابراهیمو، نو ابراهیم علیه السلام یهودیا یهودی ولا نصرانیا او نه پیرنګې، ولکن کانا لیکن هغه حنیفن کلک په توحید باندې ولاړ، مسلمان غاړه کې خودون کې الله تا. وما کان من المشرکین، نو آدم مشرکانو نه. توجه دې کې درې مراد دې په یهود او نصاراو. حاصل درد دا دې تاسو خو یهودیت محرف ګرځولې ده، مشرکان ګرځېدلې. تاسو خو نصرانیت محرف ګرځولې ده، مشرکان ګرځېدلې. نو تاسو مشرکان یې او ابراهیم کلک موحدو، نو سرنګ هغه ستاسو مشر شو او سرنګ ستاسو دا شرک دا غدیم شو. ماشاءالله سرنګ هغه ستاسو مشر شو، سرنګ ستاسو د شرک دا دین دا د ابراهیم علیه السلام دین شو. حاشا وکلا. یهود وی عزیر علیہ السلام دا اللہ دا علم مظہر دے، نسواراوی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا علم مظہر دے او دا تصرفات و مظہر دے. سمت خیال دے دا اللہ دا علم مظہر سمطلب دا اللہ تعالی آغا صفت دا علم دا غیب والا آغا دلتا ظاہر شوه دے، یعنی دلا عطائی ورکڑے شوه دے. دا دا یہودو نظریہ وا، نو عیسائیانم دا نظریہ وا. وی تصرفات دا رنگ علم دا اللہ آغا ظاہر شوه دے پا عیسیٰ علیہ السلام کے. دلتا ظاہر شو دلے ورکڑ کنا نو تعبیر غی دا مظہر کو او د نن دور بورلې رالی د یهود اولاد، د نن دور بورلې رالی دا هغه د یهود غلامان. واورئ دا د انګریز پیداوارو. چرې دا چې دی نو دا د مسلمانانو خیرخوا نشي کېدی. کم خلک چې انګریز پیدا کړی دی اب لګیا وي انګریز لا سوک پر تقلید پا عباراتو کے کٹ ہوتی کئی او سوک بچے دے
نو شرکیات او بدعات راو باسی بخفل کار کئی دا غی کارونه دی دغلا پیدا شیو پدے باب کے زماد شیخ عبدالسلام حضروی رحمہ اللہ رحمتن کتاب انصاف داو گو رہی دا کتو کتاب دے انصاف چھ تاریخ دا بریلیت اگر نا خبر شئی چھ اگر سنگو بالکل اگر دا عیسائیانو او دا یہود نظریہ دا اغیوی علم حضیر علیہ السلام کے ظاہر شو او دا اللہ دا علم مظہر دے عیسائیانوی تصرفات پہ عیسیٰ علیہ السلام کے ظاہر شو دا تصرفات و مظہر دے او دیم دا غد ذاتی و دا عطائی خبر اکی دا آغا دا عیسائیانو نظریہ اللہ غیتوی تاسو مشرکان یئی ابراہیم موحدو استاسو مشر نشی کے دے استاسو دا باطلہ نظریہ دا غ نظریہ نشی کے دے پوش لکا دا اس چکم لگیا دی دا سمائے موتا چے ثابتی دا خار اختیان چوئی مڑ عادتاً اوری و تو ایستا دا بی دین نظریہ او بیا چه داور سروئی چه مڑی نا دوام جائز دا چه زیتا تو آما تیرا تا خدای لہو آیا و ایستا دا دین دا ابو جہل ستا دا دین دا ابو جہل چه دے دا ند دیو بندیانو نظریہ وا ان دیو بندیان دا سیو دا تا دا غی پا کتابونو کے دے یہودو پشان 10 کڑے لو دا 10 من البغات تھے سر دے پہ خلاصی اللہ ان اولا الناس سلور امرد وی یقیناً دیر حقدار دا خلقنا دیر لائق دا نسبت دا خلقنا ابراہیم تا خامخا آکسان دی چی دا غطا بداری کڑی دا او دا پیغمبر او مومنان او اللہ دوست مومنانو دے حاصل دا سلور امرد دا وید ابراہیم تک نسبت کئینو آغا نسبت دے دا خلقو کی چھ پیغمبر دے او دا پیغمبر ملگری دی ذکر دی نظریہ او دا ابراہیم نظریہ یو دا او دا نسبت دا نصب دا وجہ ندے دا نسبت چھ دے نو دا دے اتباع دا وجہ دے للذین نتبعوہو نو تابدار دا ابراہیم دا پیغمبر او دا دے پیغمبر صحابہ دی نو حقدار دا نسبت ام دی دی نسبت پا نظریہ کی گی نظریہ چی دے چا یواوا مثلا داوا ما چی زد حضرت عائشی دا دیر حقدارم چی دا غید تابدار او غلام ما تاویلشی زکاغا موی مڑی ناوری او زموام مڑی ناوری اچھے کم خلق داوئی لکا سمائی موتا رنبانی چاپونو کیلی کلیو وی عائشہ سوک دا خویو خزا دا نمونگا پا خزا سکو رأیوها کا رأی النساء ستا دا حضرت عائشہ صدیقہ بنت صدیق سر اس نسبت نشتا بیائی لکلی دی ہم نے عائشہ کا کلمہ نہیں پڑھا ویلیو کلی لکلی دی کتاب کے وہ سمجھتا نو عائشہ کم کلمہ ویلیوا لا الہ الا اللہ دیوئی ما دا کلمہ ندا ویلے نستا دا غی سر کسی نسبت ہے تو خوزاق علی وسی اللہ وایا وایا علی وسی اللہ وایا دے دا مڑ دو اوری دو دمر شوقین دے چوئی ہم نے عائشہ کا کلمہ نہیں پڑھا دا امام علی سنت چورتا ہوئی غلی کے لیے پوش و توایا کلوئی یار جی مڑی اوری الانکہ امام ابو حنیفہ آخوئی مڑی ناوری نستاد امام ابو حنیفہ سرس نسبت تے چلوڑان احناف کوتکان احناف اکابرین دیوبند آخوئی دلرین ناوری
دی وای د لرې نه موري البصائر کې دی وګوره وای دا ذخایر کې دي او بریلی و وای البصائر کې دی مشتا تراجه چې زیره کوخم خو ته پې پوهېږي نه وای نور دې ډېر کې شته خوشبو مشبو دا شیزونه په هغې کې دې دا خرافات مستا څه نسبت دی دا هغه امام ابو حنیفه او د دیوبند سره د هغې د نسبت موږ لایق یو ځکه موږ تابعدار د هغه یو وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين